هند وزیر اعظم مودی د پاکستان د لارې خپل منځ ته انکشاف شوی دی. د مودی جاز د پولینډ نه په واپسې پاکستاني پیزایي حدود کې د لارې هند ته تللی دی. ایویشن ذرایع وایي چې د مودی جاز تر 15 منټه پورې پاکستاني پیزایي حدود کې موجود وو او جاز د لاهور نه امرتسر ته داخل شوی دی.